د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې له چروغ جوړ خوشاله او د سچمې په مو پتنوي د دې ځل بیا د وی ونې په تیر دول سره زنور علي صدیقی د ان د خبرونې د لارې تاسو درنو چو پټ تاسو سویم اله د چې د خبرونې تروستي شی بوره سره عملتیا وکړي. د دې ونې د ان خبرونه مو د پاکستان څخه د طالب مشرانو شړلو ته څنګه کړی ده ورستله هغه چې د امریکا جمهور رئیس ډونالد ترامپ ته افغانستان او جنوبی آسیا لپاره خپل ستراتیژي اعلان کړه. پاکستان پکښې د وسلوال ترهګرو د تمویلونکو او روزونکو واد په توګه اعلان سو. اوس چې په پاکستان د امریکا او نړیوالې ټولنې فشارونه زیات شوي د خپل ځان د سپیناوي لپاره د طالبانو مشران په مرموز ډول وژني تر څو نړیوالو ته ځان د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې کوونکو واد په توګه مار پکړي. افغانستان او جنوبی آسیا لپاره د امریکا نوې ستراتیژي په سیمه کې حالات ته تغیر ورکړی دی. د ملي والد حکومت قوي او بې فری بهرنی سیاست امریکا او نړیواله ټولنه دې ته مجبوره کړې چې د افغانستان روان بحراني حالت ته د پای ټکی کېږدي او دغه هیواد کې دوامداره سوله قائم کړي. امریکا د افغانستان او جنوبی آسیا لپاره نوې ستراتیژي اعلان کړې چې د دې ستراتیژي په یو برخه کې پاکستان نړیوالو ته هغه هیواد معرفي سو چې نه یوازې د وسلوالو طالبانو تمویلونکو او روزونکو دي بلکې د لسکونو نورو هغه ترهګرو ډلو د روزونکو او ساتونکو هیواد په توګه معرفي سو چې په افغانستان سیمه او نړۍ کې ترهګري بریدونه کوي. د دې سره سم پر پاکستان د امریکا او نړیوالو ټولنې فشارونه زیات شوه او هغه مرستې هم پر باندې سوې چې دغه هیواد ته د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې لپاره ورکول کېدلې. پاکستان چې نور څه یې په اواز کې نه وه امریکا او نړیوالې ټولنې ته د ځان د سپیناوي لپاره د خپل لاس علي د طالبانو ځپلو ته لاس ور واچوي. دا چې اوس مهال په افغانستان کې تر هر څه ډېر سولې ته اړتیا لیدل کېږي او په دغه هیواد کې د سولې په وسیله سته خنډونو ته د پای ټکی ښودلی سو. په دې اړه مو د کندهار پوهنتون د څو تنو محصلینو سره خبرې وکړې. هغوی د خپلو خبرو پر مهال ویل دا چې افغانستان کې روانه جګړه پردی ده باید افغان دولت او نړیواله ټولنه ورته په ګډه د پای ټکی کېږدي. دوی له هغو طالب مشرانو څخه غوښتنه کوي چې په پاکستان کې میشتي چې راسیا او د سولې د پروسې سره یوځای سي او نور د خپل هیواد له ورانولو څخه لاس واخلي. واکن سوله چې دا د هر انسان لپاره چې داغه ډیر اړینه ده خصوصا د زمر د لپاره په دغه شرایط کې ځکه سوله چې داغه د هر انسان هغه انساني او اسلامي حق دی نو باید د سولې څخه برخورداري او په امن کې ژوند وکړي. دا چې افغانستان په داسې ستراتیژیک موقعیت لري او جغرافیا په داسې ځای کې پرته ده چې شاوخوا موږ داسې همسایګان لرو چې هغه نه غواړي هیڅ وخت نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راسي ځکه په هغه کې په دې کې د دوی هغه خپلې ستراتیژیکې ګټې دي. که چیرې یو امن لرونکی افغانستان وي نو هغه بیا د دوی ډېر په زیان باندې وي. نو په اوس حالت کې چې دی افغانستان یقینا هم د ډېرو ستونزو سره مخامخ دی او سوله چې د هغه لپاره یو اړین کار دی چې باید ترسره شي. افغان حکومت که تېر حکومت ته وګورو تېر حکومت هم خپل تر وسه پورې ډېرې هلې ځلې کړې دي خو اوس وخت کې چې دی اوس وخت چې افغانستان کوم حکومت دی دغه هغه هم خپل تر وسه پورې هغه دې کار کړی دی او په ځینې نړیوالو کنفرانسونو ته که موږ وګورو په هغه کې هم افغان حکومت خپل تر وسه پورې کار کړی دی. که چیرې هغه تېرې ورځې څو ورځې مخکې کنفرانس ته وګورو چې په نیویارک کې ترسره سو په هغه کې هم د افغانستان هغه چارواکي چې وه د افغانستان د سولې په تړاو باندې دوی خپل کوم ږغ چې و د افغانانو ږغ چې و هغه نړیوالو ته ورسوي او دغه هغه دی چې تقریبا یو څه نا څه ګټه یې هم کړې ده. د سولې شورا چې د مخکې چې کوم مشرتابه چې و د سولې د شورا هغه کینه نن دغه و داسې سمبولیک کار و نمایشي کار و او په وروستیو کې څه نا څه ځینې کارونه سوي دي خو څه چې اړین دي هغه سوي نه دي تر اوسه پورې. دغه ډول کار چې دی دا خو غیر انساني او غیر اسلامي کار دی. انسان وژل بیا خصوصا موږ ته سوي نو چې دغه د افغانستان ته عام خاص چې دی هغه ډلې راستي او ترهګر راستي افغانان وژني دغه هر افغان چې دغه کار غندي او دغه ډول عمل هغه نسي زغملی.
زما غوښتنه د هغو څخه دا ده چې زموږ سره د یو همسایه د یو ښه همسایه په صفت باندې د انساني کار په صفت باندې زموږ سره مرسته وکړي په دغه کار کې د سولې په کار کې تر څو د یو ښه امن لرونکی ګاونډی ولري. که چیرې دلته جنگ امن نه وي سوله نه وي نو دغه اور چې دی هغه تر دوی پورې هم رسیږي، دوی هم په امن کې نشي پاتې کېدلی. دا چې افغانستان یو داسې هیواد چې د ډیرو لسیزو راهیسې پکې جنگ جګړې دي، نو د افغانستان لپاره عموما سوله ډیره مهمه ده، ځکه چې افغانان د ډیرو وختونو څخه راهیسې جنگ ځپلي دي. همدارنګه ډیر افغانان په خپلو کورونو کښې هغه یا کونډې لري یا یتیمان لري، نو د دې لپاره چې سوله په افغانستان کې یو داسې شرط دی چې باید په افغانستان کې موږ سوله ولرو، نو د ټولو افغانانو همدغه هیله ده چې په هیواد کې سوله وي او تر څو په ښه امنیت او ښه ډار سره په خپل هیواد کې ژوند وکړي. دا خو معلومه ده چې موږ چارواکي افغان چارواکي هم په دغه آن دي چې عموما د افغانستان په ترهګرۍ یا د افغانستان کښې د ترهګرۍ سره د ملاتړ دپاره عموما ګاونډي هیوادونه دي. همدارنګه هغه ډلې دي چې هغه نه غواړي په افغانستان کښې سوله راسي، چې د هغه دپاره دوی په افغانستان کښې خپل هغه اهداف او خپلې ګټې ویني. نو که چیرې په افغانستان کښې سوله راسي یا هغه به دوی دپاره یو ډول د دغه سره مخامخ وي. مثلا که چیرې موږ لومړی پاکستان ته راسو، پاکستان زموږ هغه ګاونډی هیواد دی چې زموږ سره د ترهګرو د په ملاتړ کښې، یا همدارنګه دوی د افغانستان کښې چې کم طالبان راځي دلته دغه کوي، دوی د هغو ملاتړ کوي. نو د عموما دوی نه غواړي چې په افغانستان کښې سوله راسي، چې دلته موږ بیا د ډیورنډ موضوع مخته راځي، چې دی په دې سره چې که چیرې په افغانستان کښې سوله راسي عموما د لپاره به ډېر یو داسې دغه مخته راځي چې وکولی شي دغه خاوره زموږ څخه واخلي. دا خو عموما موږ وویل چې دا د سولې د عالي شورا کار دی، چې تر څو دوی وکولی شي په هره برخه کښې د افغانستان د سولې لپاره کار وکړي. دا چې ځینې طالب مشران راځي او دلته د ځینو چارواکو په هلو ځلو سره او هغه هم دلته په کندهار کښې یا په ځینو نورو ولایتونو کښې دوی ورته داسې ځایونه برابروي تر څو هغه په امن کې ژوند وکړي، نو همدارنګه دغه خو د سولې لپاره یو ډېر ښه کار دی. او زما په اند باندې که چیرې نور هم د سولې عالي شورا دغسې کارونه وکړي یا نور چارواکي بغیر له عالي شورا د همانګۍ څخه دغسې ورته کارونه وکړي او هغه طالبان چې هغه افغان طالبان وي هغه راولي او دلته یو داسې زمینه ورته مساعده کړي تر څو په افغانستان کې د هغو سر او مال ټول په امن کې وي، دا به یو ډېر ښه کار وي. د یو افغان په صفت مې غوښتنه ورڅخه دغه ده چې باید راسي نور په افغانستان کښې دغه د جنګ او ناامنیو ته د پای ټکی کښېږدي. دا چې ما مخکې هم یادونه وکړه چې د ډېرو لسیزو راهیسې په افغانستان کې جنګ جګړې دي، افغانستان داسې حد ته رسېدلی چې ټول افغانان د جنګ او جګړو څخه نور بېزاره دي، نو غوښتنه مې همدغه ده تر څو دوی راسي او په خپل کور کښې په ښه امن او ښه سوکالۍ سره ژوند وکړي، نور د دغسې دربدرۍ څخه همدارنګه د کونډو او یتیمان چې نن سبا موږ وینو په هر کور کښې شته د دغه مخه ونیول سي او د یو ښه آباد او سوکاله افغانستان ولرو تر څو د نړۍ په سطحه باندې موږ یو پرمختللی هیواد اوسو او د خپلو ګاونډیانو سره یو ښه همسایهداري ولرو. د ټولو افغانانو څخه مې د یووالي په مخه غوښتنه دا ده چې تر څو د ټولو ګاونډیو په مقابل کښې یا همدارنګه د هغو ډلو چې هغه غواړي په افغانستان کښې ناامني راولي د هغو په مقابل کښې دوی یو موټی او یو اتحاد ولري. که چیرې دوی دغسې اوس هم په ځینو قومونو باندې یا نژادي یا قومي یا ژبني تعصب باندې اخته وي، نو هغه دی چې هیواد به هم په همدغسې ډول لکه و چې روانې جګړې دي په همدغه ډول باندې وي. سوله چې ده د ټولو افغانانو یو ملي ارمان دی، ملت په دې اړه یوه خوله دی او تر ټولې دنیا لومړی افغانان د سولې په ارزښت پوهېدلی دي او هغوی سولې ته ډېر ارزښت ورکوي او خپل ملت هغه سوله غواړي چې نتیجه یو دایمي ثبات وي او د جنګ د خاتمې سبب وګرځي. د افغانستان د سولې په تړاو زیات شمېر خنډونه دي چې یو نړیوال خنډ دی او بل چې دي په کور دننه ځینې خنډونه. په نړیوالو مسایلو کې د امریکا متحده ایالات، د چین ولسی جمهوریت، روسیا، هندوستان، پاکستان او ایران دا ټول دخیل دي. هغوی د په افغان جګړه کې بیلابیل اهداف لري چې یو ټکی دا دی چې ما درته وویل نړیوال بودونه لري، په نړیوال بودونو کې دا دی او بل چې په هیواد کې دننه د کورني خنډ په توګه مطرح دي هغه پخواني جنګي زورواکان دي. هغوی واک انحصار کړی دی
او ځکه سوله هم په دې خاطر نه راځي چې هغوی د یوې کورنۍ څخه څو تنه په دولت کې پر واک باندې ناست وي، نو د دې څخه هم داسې یو ډول ویره لري چې که چیرې سوله وسي نو زموږ ته به دا غلط نه راوي پاتې، یعنې دوی به هېڅکله پر دې چوکیو باندې کښېنه دي، ځکه چې په هېواد کې به سوله راشي او په سوله کې هغه اشخاص د واک پر ګدۍ ناست وي څوک چې صادق وي، وفادار وي او په جنګ، غلو، غلاو او نورو اداري فساد کې ونډه ونه لري. د طالبانو د مشرانو راتګ چې د هغوی د سولې لپاره تیاری نیولې دی، د افغان حکومت سره مخامخ خبرې اترې کوي، دا یو ډېر ښه نیک ګام دی چې باید هرکلی وسي. دا زموږ تاسې د ولسمشر خبره ده چې هغه ویلي دي چې دا جګړه زموږ جګړه نه ده، دا یو پردی جګړه ده. نه یوازې ولسمشر په دې پوهېږي، بلکې د هېواد ټوله نرو ښځې، ځوانانو، سپینږیرې، کوچنیان، ماشومان، هر څوک په دې پوهېږي چې دا یو پردی نیابتي جګړه ده. نو کله چې طالبان په پاکستان کې جګړه نه کوي، د هغوی فرمانونه او هدایات نه عملي کوي، نو طبیعي خبره ده چې مخکې موږ تاسې افغانان د پردیو د جګړو قربانیان وو او د دې وروسته به هم یو. ټولو طالبانو څخه زموږ دا غوښتنه ده چې هغوی دې راسي خپل هېواد ته، د هېواد په پرمختګ کې دې ونډه واخلي او د مخامخ خبرې اترې دې وکړي، ځکه چې افغان دولت دا دی اوس د سولې عالي شورا ډېر وخت کېږي چې جوړه کړې وه، نو د دوی څخه هیله کېږي چې راسي مخامخ خبرې اترې وکړي او نن سبا داسې افهمیږي چې د افغان سولې په تړاو باندې نړیوال او منطقوي اجماع جوړه شوې ده. د مثال په ډول د ټرمپ ستراتیژي د پاکستان د دفاع وزیر سفرونه بیلابیلو هیوادو ته چې واونی مخکې کابل ته سفر کړی وو، همدارنګه د هغه مخکې د انجینر ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي سره چې د افغان دولت سره مخامخ خبرې اترې وکړلې، او همدارنګه چې دا اوس ځینې پخواني طالب مشران راغلي دي افغانستان ته، د دې ټولو څخه داسې پامیږي چې افغان سولې ته منطقوي او نړیوالو هیوادونو ټولو لاس یو کړی دی، او هغوی په دې پوهېدلي دي که چیرې په افغانستان کې سوله نه وي نو نه به په منطقه کې سوله او نه به هم په نړۍ کې سوله. د غرات څو ورځې وړاندې په کابل کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د ناټو د سرمنشي او د امریکا د دفاع د وزیر سره په یو ګاډه غونډه کې خبرې کولې ویل. وسلوال طالبان مجبور دي چې سوله وکړي یا د پردوی په لمسون ترهګرۍ ته دوام ورکړي. هغه وویل اوس طالبان د برخلیک جوړولو په دوو لارو کې دي، یا د پردیو د سیاست خدمت او بین المللي تروریزم سره یو ځای کېدل او د هغوی د ودې لپاره بستر جوړول چې په نابودۍ محکوم دي، او یا د تصمیم ونیسي چې جنگ او تاوتریخوالی پای ته رسوي او د هیواد سوله او آبادی کې ونډه واخلي. اوس افغان ځواکونه پیاوړي کیږي، خو تر هر څه مهم د بین الافغاني سولې د محور رامنځته کول دي، او افغان دولت تل د خبرو او د خپلمنځي خبرو پلوی دي. ولسمشر غنی په یاد غونډه کې د پاکستان سره د سولې د پروسې په اړه ویل. په افغانستان کې سوله د سیمې په هیوادونو کې سوله ده. کله چې په افغانستان کې سوله راسي نو دا څرګنده خبره ده چې په سیمه کې به اقتصادي انکشاف رامنځته شي. موږ په دوو محورونو کې د سولې تعقیبولو غوښتونکي یو. یو له پاکستان سره سوله چې دولت له دولت سره د خبرو لارې به ترلاسه شي، په ځانګړي ډول په دې لید سره چې په افغانستان کې ثبات د هیڅ بل هیواد په زیان نه دی، او برعکس د افغانستان ثبات په سیمه کې د اقتصادي انکشاف زمینه برابروي.
د غراز د کندهار امنیه کمانډان جنرال عبدالرزاق وایي چې زیات علي مشران د پاکستان له استخباراتي ادارې ځانونه را خلاص کړي چې د پزیریا د افغان حکومت سره یو ځای سوي او دا مهال په پنجوایي ولسوالۍ کې د امن په فضا کې خپل ژوند کوي. تر اوسه پورې یوولس کسه سرګروپان یا قمندانان د ولسوالۍ په سطحه د ولایت معاونینو په سطحه او د معاذ په سطحه راغلي دي او نور هم دا پروسه دوام لري خو ځینې وخت مشکلات راپېښېږي خو دا پروسه انشاءالله دوام لري. یو ما درته وویل چې د پردیو مزدوران هغه چې پرون د پنجاب په غېږ کې اوښتې راوښتې د هغو په غېږ کې پروت نن بیا د ورس و د ایران په غېږ کې پروت د هغو سره ډېر توقع نه لرو خو هغه د وطني طالبان یا افغانان چې دي یا افغانان ځان ته وایي چې پر پردي خرڅوي نه دي په یو بانه او په بله بانه یا خلکو ټکولي دي په دېک شک نهشته په نظام کې هم ډېرې نیمګړتیاوې ستا او ډېر خلک په ناکه دې ته مجبور شوي چې غرو تختل د هغو سره مې دا غوښتنه ده او دې شان ته به انشاءالله موږ دوام ورکړو. زموږ سره د کوم مشران د ټول ولایتو علما صاحبان ټول امانګ دي او د دې لپاره دا من سیمه معلومه ده د کندهار په اړه ولسوالۍ کې چې د دې زړه غواړي که په ښار کې که د باندې دې ته هېڅ څوک هېڅ تکلیف هم نشي کوی نه څوک تحقیق ژم کوی چې نه پوښتنه دې آزاد کولی شي رس خپل وطن او دا پروسه دوام هم لري راغلي هم دي د دې لپاره هغه کوم تدابیر چې د دې ضرورت هغه هم نیسوي. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو زموږ د دې اونۍ دان خپرونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.